خوبونه او هیلې دې پر مخ بیایي، خاطرات دې شاته بیایي. خوبونه او هیلې دې پر مخ بیایي، خاطرات دې شاته بیایي. ژوند ستا ژوندون یوه لوبه ګڼي. نوې ورځ نوی انسان، نوې ورځ نوی انسان. حق نه لرې چې تسلیم شي، ځکه چې هیڅکله به ته ځان ونه بخې. دا یو حقیقت دی، داسې حقیقت چې هر اتل هغه احساس کړی، داسې حقیقت چې هر پادشاه هغه په خپل غېږ کې نیولی، هر ګټونکی هغه په خپلو سترګو لیدلی، هر جنګیالي هغه تجربه کړی، هر سرتیري هغه احساس کړی. حقیقت ستا ایمان دی، نو خپل ایمان وساته. ماته دې مه منه، دا کار مه کړه، باید تسلیم نشي. ایمان دې وساته ملګريه، ایمان دې وساته، شاید دا ځل یې ترلاسه کړي. ته اجازه لرې چې وژاړې، ته اجازه لرې چې چغې ووهې، اجازه لرې چې هر شی مات کړې، اجازه لرې چې د ځان او ټولو هغو نه چې په تا یې ملنډې وهلې تیر شي. خو اجازه نه لرې، خو اجازه نه لرې چې تسلیم شي. په دې لار کې د داس شان د لاسه ورکړي چې ته پرې مین وې او د هغې غوښتونکی وې. داسې څوک چې تا فقط غوښتل چې ستا تر څنګ پاتې شي. پیسې دې د لاسه ورکړي چې تا کولی شوی په هغې باندې ډېر ښکلي شیان وپېرې. د ټولو هغو سهارونو چې ته پکې وخته پاڅېدې، د ټولو هغو ستونزو لپاره چې تاسو حس کړي، د هغو اوښکو لپاره چې تا تویې کړې او هیچا ونه لیدې، د هغو شیبو لپاره چې په جیب کې د 1 روپۍ هم نه وه، د هغو ورځې لپاره چې تا نه شوی کولی چې خوندوره او د خپلې خوښې وړ ډوډۍ وخورې. باید تسلیم نشي. هیلې دې وساته، اوښکې دې وساته، خالي جیب دې وساته. د دې ټولو زړه خوښیو په خاطر باید تسلیم نشي. نوې ورځ نوی انسان. ستونزې راغلې او لاړې، هغه راځي او بیرته ځي. خپل ځان ته وایه زه مې خپل ایمان ساتم، زه خپل ایمان ساتم، زه انګېزه لرم، زه باور لرم. زیات توهین شوی یم، زیات وخت مې د لاس نه ووت، خو اوس هم په خپلو پښو ولاړ یم، خو اوس هم باور لرم. که مات هم وم باور لرم، که مسخره هم وم باور لرم، که ستړی هم شم باور لرم، که کورنۍ مې د لاسه ورکړم هم باور لرم، که ماته وخورم او په ځمکه ولوېږم باور لرم. باور لرم که ټول هم ما یوازې پرېږدي. باور لرم زه کولی شم چې خپلو هیلو او خوبونو ته ورسېږم، ځکه سم د شپې په آخر کې سپیده خپل سر ښکاره کوي او زه به د ژوند رښتینی اتل